د خدای بندگی صدا د خدای بندگی دادا چې دا زه په کومه کورسۍ مثال ناستم دی کې د خدای څه حکم ماته متوجه دی دی کې د پیغمبر علیه السلام کوم سنت دی مثال جامې دي جامې خو هر سړی اچوي کورتن چې کاروبار لزی اچوي نوکرۍ لمزی اچوي دیاړۍ لمزی اچوي حضور علیه السلام کمیس اچولی دی خې نستوڼی اچولی او دعای ویلې ده آیا په دې 50 شپېته څلوېښت کاله کې یو ورځ کمیس ما د سنتو موافق اچولی او که نه دی اچولی یو ځل حضور علیه السلام نوې جامې اچولي اختر په ورځ دعای ویلې ده د اختر په ورځ خو موږ چې څونه ځان نه یهودي جوړ کړو هغه عمره خوند کوي څونه د ځان نه عیسایي جوړ کړو نو موږ وایو نن ښایسته ښکاره شو اخته د اختر په شپه ګرځو د نایانو په دوکانونو که شیرګل ته ونه شي نو جلالا ته پسې ځو که جلالا کې نه نو تخبې ته پسې ځو تصویر ګرځو د هغه فیسبوک چې دا تصویر ته داسې اخته جوړولی شي دی به سبا د مسلمانانو عیدګاه ته راځي شکل یې د چا په شان دی میاش مخکې ټیلر له جامې ورکولې هلته د یو زندیق یو د یهودي یو د عیسایي یو د اسلام دشمنه جامې خوښې شوي د هغې تصویر یې اخیستی دی او په ټیلرانو یې ګرځئ چې زه به د مسلمانانو عیدګاه ته ځم او زه مسلمان یم خو جامې به د دې یهودي اچوم شکل به مې د دې یهودي نو پته نه لګي چې دا به کومه مسلمانې چې د سړي شکل و صورت د یهودیان وي لباس د عیسایان وي او تهذیب او تمدن د هندوان وي نو دی به د اختر مونځ په کم مخ باندې خدای ته پیش کوي د جمعې په ورځ حضور علیه السلام زما انتظار کوي د درودو او زه د دې انتظار کوم چې کله به حجامت کوم چې په پاک مخ الله ته مونځ ته ودرېږم دا زموږ ژوند دی زما پنسې په جومات کې هم راښکلی کېږي مونځ کې ولاړ یم پنسې مې مښکته دي حضور علیہ السلام فرمائی دی سڑی تا چه دا چا پینسے دا گیٹو نخکتی پا جماعت کے نا پا بازار کے پا غم خادی کے پا کور کے حضور علیہ السلام فرمائی امام بخاری و امام مسلم دا روایت دا حضرت انس صاحب نے نقل کئی وی اللہ با دی سڑی تا دا رحمت پا نظر دا قیامت پا ورز نگوری نظمہ پینسے چرتی زه پنسو اوچتولو ته تیار نیم او ویم زما ژوند ښه تېرېږي پیسې شته کور شته بچي شته ډېر د خوشحالۍ ژوند دی د خوشحالۍ ژوند دی خو څو کاله دی فرعون هم رالی وی زما هر څه برابر دی انا ربکم الاعلی 600 کاله مې په سر درد نه دی راغلی او چې راویني او اسرائیل ولید نو غټه رمباړه یې پې وواله آمنتو برب هارون و موسی یا یې ځان ته خدای وی یا وی ما سره خو 13 لاکه فوج دی 14 لاکه فوج دی را سره 12 لاکه دی لشرذمة قلیلون دا موسی خو یو 100 لاکه دی ورځو هلته به ګز ګمبد الله ورته وی راځه موسی علیه السلام ته بني اسرائیل انا لمدرکون اخو په موږ پسې دلته راوسید نو الله ورته وی کلا داسې نشي در رسېدی دا هغه خپل مرګ له را روان دی فاخرجناهم الله وی منگ راویستل دا جنات او دا غباغونو نا پخپل روتل پا بدماشای بانده نو چه کل اسرائیل علیہ السلام ولید کنا نو فرعون تخپل شیشخ کارا شو چه اوز خوالا و ٹکول دی نو آمنتو بی رب هارون و موسیٰ نو اللہ و توی الانا اس دا سڑیز ویشوی وقد عصیت من قبلو تا خود اغل تا مخکرم باڑے والے انا ربکم العلا عرض میں دا کو عزت مندو مسلمانانو منگ چے ارسو کیو ارسنگ یو دا اللہ مخلوق یو دا اللہ بندگان یو دا اللہ دا ترتیب مطابق بجون تیرو بیا با کامیات بندگان یو او کدا اللہ دا ترتیب موافق مجون تیر نکو نو بیا باسی زبانی جمع خرچی دا یو یہودی را لے وی استاسو دی قرآن کے ڈیر عجیبہ عجیبہ خبری دی وی یو خبر پاکی دام دا چه دا جنت میں ورا اوشو کوا نو ختمی گی نا دا سنگا چل دے دا خو زمان عقل نمانی
حضرت علی صاحب ورته وی تاسو کره تورات شته؟ وی یاو. وی ستا نیکه دا تورات لوستلی و؟ وی یاو. وی پلار دی لوستلی و؟ وی یاو. وی تی لولې؟ وی د تورات په پاڼو کې څونه کمی راغلی دی؟ وی کمی نه دی راغلی. نو حضرت علی صاحب ورته وی چې یو انسان یو څیز جوړ کی او د هغې نه خلک فایدې اخلي نه کمیږي، نو چې الله یو جنت جوړ کی د هغې نه خلک فایده لي، په هغې کې به څه کمی راشي؟ ځکه الله قرآن پرېښودو. حضور علیه السلام فرمایل ترکت فیکم امرین، دوه خبرې پرېږدم، یو کتاب الله، یو زما سنت راکلکو نیسئ. عضو علیها بالنواجز. الله وی دا قرآن او زما، حضور علیہ السلام فرمائی دا قرآن او زما دا سنت دا جامع پا غاخ پی چکو لگوئی. خلق وی کنا پا دے مخامق غاخی منی سزا چی راکاگی نو غاخ و سر روزی، وی دا جامع پا غاخی ونی سا زور ورکنو کٹ بشی. اللہ وی زما، حضور علیہ السلام فرمائی دا اللہ کتاب او زما سنت مپریدے. نو ما دا اللہ کتاب کل راغستے و دا حضور سنت زما جون کی سونے دی. حضور علیہ السلام فرمائی لن تدولو، ہرگز بتاسو گمراہ نشئی، ما ان تمسکتم، کتاسو دا دوان نیولیو قرآن او حد سنت. نن ما قرآن کل راغستے، قرآن ما سونا راغستے، مالا قرآن سونا رازی. چرتا دسی پا دی 24 گھنٹوں کی شوی چی پا 24 گھنٹوں کی ما دے قرآن لوق خاص کڑے دے چی دے کی بزو صرف قرآن لولم. دو بخر دا پارا وقت خاص دے، نوکرائی دا پارا خاص دے، غم خادائی دا پتلو دا پارا یو وقت مقرر کڑے دے، دکاندارائی دا پارا وقت مقرر دے. حکم مقرر نہ دے نو دا اللہ دا کلام وقت نہ دے مقرر. اوزگار شو قرآن راوالو چی اوزگار نیو چرتا افتا کی موزگار نشو قرآن نرالو. زما خدا جون دے استا سورتا پتا نشتا افتا کی من قرآن دے لراوانلو چی زلک تلاوت دے قرآنو کا. بیا جزم تکلیف راتا پیداشی نو پا منڈا منڈا بیا قرآن لرازو. نو حدیث کی را دی چی سوک صرف خپل ضرورت دا اللہ نا سوال کئی، ار وقت اللہ نا یادئی. زمان خوچ ضرورت چی اگدی دواگانی شروع کو. نو وی فرشتی اللہ تا وی چی دا آواز ناشنا دے، مخ کی منگ ندے اوریدلے دے، دی سڑی دوا مقبلوا. او چی سوک ار وقت اللہ اللہ کئی، اللہ تا آواز کئی، وی فرشتے وی چی اللہ دا آواز مانوس تے، پرونم دا آواز کڑو، اب اللہ ورازم کڑو، اللہ منگم شفارس کو دے دی سڑی سوال قبول کر. منگ کل سوال غوارو، کل قرآن ترا نزدی شو، کل راتا تسبیح و ختمون رایات شی، چی یوزے کی را بانڈا ڈاکٹر شک شی، او راتا ہوئی چی بایوف سی بدن اخلم و آغا خان تبیلیگو، نو منگ تبیا تسبیح رایاتی شی. چی دسی سا ختم بنی چی زمان آٹیس پازیٹے اورانی شی، نیگیٹے اورا شی. بیا منگ دا جماعت ستنیو، جماعت نا نڑاکو. حالانکہ سلویخ کال از جوڑم، ز جماعت تا چرتا دا سارے مسلسل سلویخ کالا راغلیم دا سارے جماعت تا موزلم، سلویخ کالا دا مازیگر راغلیم، دا ماخام راغلیم. او بیا منگیلا دا خدای نکو، دا خدای پتہ نلگی چیزا منگ تا کلا خدای تا سوال کرو تا کلا خدای لراغلے. دا خود ضرورت خبر دا سڑی سر جب کے ٹائلٹ پہ پر پروتی مخ اسقاشی زر زر راوالی و بے وہ غرزائی. قرآن ہم چیز منگ ضرورت شی زر زر راوالو بیا پال مارائی کی پروتی. تو منگ ٹائلٹ پیپر پتاور استعمالو، دا رومال پتاور استعمالو، لاسم خاش و زر زر پاک کو بے جب کی دو نرالو اگر رومال پو گئے نکدو. قرآن نمنگ دا سیز جوڑ کرے. عرض میں دا کو عزت مندو مسلمانانو، اللہ وی تاسو دنیا لنے راغلی زکا نہ تاسو لواریان مقصودن، نہ تاسو مقصودن زمیداران یئی، نہ مقصودن ڈاکٹران یئی، نہ مقصودن انجینیران یئی، مقصودن اللہ وی تاسو زما بندگان یئی، زما بندگی وکوئی بس.